له نورو هیوادونو سره د افغانستان د اړیکو څرنګوالی، د پولو پر سر د ترینګلتیاو موضوع، د پاکستاني طالبانو تحریک یا ټي ټي پي بریدونه او د بشري حقونو نقض هغه مسایل دي چې په دغه راپور کې پرې خبرې شوي دي. د دغه راپور په یو برخه کې راغلي چې د نړۍ یو شمېر هیوادونه د بشري حقونو اړوند مسایل له پامه غورځوي او خپلو موخو ته د رسېدو لپاره له سرپرست حکومت سره تعامل په حال کې دي. حق کاره که باید یک خانم داشته باشه ما تاوال برشا ندادیم. در این مورد ما شاید موافق باشیم، ولی در سایر موارد که موضوع تی تی پی دیگه موضوعات، افغان ها در اون مورد سم ندارن، نباید در این مورد افغان ها را تحت فشار قرار بدن. په دغه راپور کې راغلي چې په افغانستان کې یو شمېر بنسټیز کارونه له ګاونډیو هیوادونو سره د افغانستان د اختلاف لامل شوي دي. که څه هم اسلامي مرد دغه راپور په ردولو سره وایي سرپرست حکومت له ګاونډیو او سیمې هیوادونو سره نیکې اړیکې لري او هڅه کیږي چې د افغانستان یو شمېر هیوادونو ترمنځ رامنځته شوې ستونزې حل شي. د اسلامي مرد ویان زیاتوي چې بشري حقونه په ځانګړې توګه د ښځو حقونه د اسلامي قانون په چوکاټ کې خوندي دي. گروه باران همیشه متاسفانه در مورد افغانستان راپورهایی که میسازند کوشش میکنند موضوعات بسیار خرد و ریزه را پیدا کنند، منفیات را با سرش کار کنند و لارج بسازند و باز او را یک پرابلم تلقی کنند و نشر کنند. اولی مشکلات ما و بین همسایه ها اصلا نقدر نیست که سبب کدام مشکلات شود. طبیعی از همه کشورها با همسایه خود با وقت مشکلات خود را دارد در موضوعات تجارتی، رفت آمدها و تخطی ها، ولی راه حل هم وجود دارد. د کړکېچ نړیواله ډله په دغه راپور کې وړاندې وایي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته د سیمې یو شمېر هیوادونه په دې لټه دي چې په افغانستان کې پانګونې وکړي.